اغدرن درن مټونا دوجري پټا با پجما تو کې د خورو او زیوی او کنا او د خورو تور پټک پغاړه ایو اجه پوګا د خورو تور پټک پغاړه ایو اجه پوګا ازمیدار او د برچړو چوکي وی او کنا د خار رسور بتک پغاړه ایو اجه پوګا ازمیدار او د برچړو چوکي وی او کنا ایو بمیندا وې بلته بې ببرې وې یو بمن دا وای بل ته به ببرې وای نو کلی کی هغه سي مضبوطه کل بي وي او کنه او هغه درنې درنې خلکې او د وژغوني شړې هغه درنې درنې خلکې او د وژغوني شړې د مشرانو په سرونو شملې وي او کنه ها غدر نذر نه خلقي او د وجوني شړاي د مشرانو په سرونو شملي وي او کنا او حق تبع حق ويل نه حق تبع نه حق ويل حق تبع حق ويل نه حق تبع نه حق ويل ها غدر نه غس پيزلي جرګي وي او کنا او په پور اس پور بشري کو دي او بلا سره ملنګ جان ته و زمرو سه و پپور پورا بشری کو دیو بلا سرا ملنگا غ شانتی مینی وگی وی او کنا